بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زہ عبداللہ شرین یو پیر بیا ساسو پدنان خدمت کے حاضر یم. یو شارٹ میسج او غدا سنگ تاسو ته معلومه چې دا مسلسل ویم اپتر پنې کې ناخوشګور واقعیات مخې ته راځي او غدا سین په حوالہ سره دی کله سین دغه بیرهم چپی چې دی هغه د لاسه ډېر خولي خولي ماشومان ځوانان هغه دغه نظر شوی دی او په دغه حوالہ سره موږ مختلف پلیټ فارم نصاب سره میسج هم شریک کړی چې تاسو د خپل ماشومانو خاص کر خیال وساتے او دغه سین طرف ته دا غو دیهان چې کم داغه لري کوي وو جهاد کې د شیو د بجلی د شرین دی او د والدین نه پوهی دا یو بل دا وخت راتلو هم یو سبب جوړی دی شي او کم گو ګورون د سین دغه بیرهم چپی چې دی ناغه تر لاسه یو اپتماخ کې و ما شومان ورونه واغه هم تر لاسه شوي وو هغې وړو په هغې کې یو ماشوم ژوندی نیولی شو او دویم چې دی هغه بیا په سحر نه زموږ د سوات کوم پخر چې دی محمد هلال صاحب هغه په سحر کې هغه ماشوم هغه راونیو او والدین ته د هغو په حواله کړو. په هغه کور کې هم غمونه فکرونه سوچونه به وي دغه شانتې که پرونۍ حوالې سره موږ خبرې وکړو نو پرون پازخیله په مقام ګیمن کم پل چې دی د هغې سره یو سوات یونیورسٹی ویل کیږي چې طالبین هم ډېر زیات خاموش او ډېر زیات تکړه ځوان ویل کیږي چې هغه دی او هغه هم دغه سین بیرۍ مې چپو د وجې هغه هم تللی دی. نو الله پاک دې ټول وبخښي او الله پاک دې والدین د هغو د زړه صبر ورکړي. او په کار ده چې موږ په دې کې خپل ګامونه پورته کړو. څنګه چې تاسو ته معلومه چې ځینې انتظامیې طرفه هم د دوو میاشتو لپاره دفاع 144 لګېدلی ده او بیا که هغه په دې کې هم څه ګامونه پورته کړي څه ماشومان نیولي دي والدین نه بین ال پی هم اخیستې ده او په دغه باندې کېږي. په دې باندې تاسو له موږ په خپله سوچ کول پکار دی او داسې د سیند منځ ته نه تل پکار چې هغې د وجې نه موږ بیا دا قیمتي ژوند چې دی هغه زموږ ضایع شي. نو امید ساتم چې دا میسج به تاسو نور ملګرو سره هم شریک کړئ او په دې باندې به عمل کول پکار دي.